La guíale. Están las máquinas. ¿Qué más dijo China? ¿Puedo darle la valla? ¿Puedo darle la valla? La piedra burmana, la aguanta. ¿Qué? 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 السلام علیکم ګرانو کتونکو اشفاق خان یم نن راغلی یو غاڼې ته د کلیوال رنگونو راغلی یو کلیوال رنگونو د ځخایو چې ګوره څنګه جوړې دي څه په سجر دي په خانه هټول د دینه خبر دي او بیا نن لږه ونته مسالدار ګوره او سم ګوره او دای په سجر طریقه کار څنګه دا کیږي او څه طریقې سره کیږي نو تاسو به خبر خم یې او بیا زموږ د کلی رنگونه چې کوم دینه دا وګوره فالو یې کې شیر یې کې نور مرګو ته وخایې دا موږ په کلی په کولا کې څونه رنگ دی څونه خوند دی څونه مزه ده موږ سره اوسې مسالیدار تیار فصل کرے دی ہاں دس مسالے بولے کو ورو جو ہاں وہ بے لوڑ ہو چکے تو وہ مجھے تو اور بھی لو بس یہ پرے پرے ٹھیک کوگ دے پکے بولے وا کوگ دے کوگ دے اور مال تک کوگ دے ہاں دانن دانگ وہ بگو ایلو یا
واحدة راسي لك لا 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 شربتا شيء يا كاري وكاري محمد امین جگہ کرے ما شرمت کے وسچو ادھا کا ها
انا ما اقول لك انا ما اقول لك انا ما اقول لك انا لا تارتك على عبدك.